علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو مینوالو پا دا غیرہ ککے چھ سنگ مونگا سروے شروع کردے دا ومغرنگی تاسو مرسے سرا مونگا دا پمپونا چھدے دا جاری و ساری ساتلی دا دا پشتون ٹرس طرفنا نہم نمبر کوئی چھدے دا سر تا ورسے دو و دا دا غا کوئی دا غا ٹول سوابونا غا خلکو تا بملاوی گی کم خلق پا دا غا کوئی کی چھدے دا مرسا کردے دا امید تاسو نمازید ہم دا غا ساتو چھ تاسو با پشتون ٹرس سر اخپل دا غا مرسا چھدے دا با جاری و ساری ساتی دی دا پارا چھ پشتون ٹرس نورو علاقو کی ہم دا غا کویان دا با دا غا نعمتون چھدے دا دنیا گڑ گڑ تا ورسی و دا غا طول کویان سر تا رسول دا پارا تاسو مرسا تاسو تاون تاسو جوڑا چھدے دا مونگ سر دیر زیادتا ضروری دا تاسو پشتون ٹرس سر مدد کوئی پشتون ٹرس با دا غا غریبان و خلق سر چھدے دا با مدد کئی دا غا خلق چھدے دا دا علاقے سونا زیاد خوشحال دی پا دی وجہ باندی چھ دا کا کورنو کی اوبنو و آوز دا اوبو دا غنیمت دوی تا ملاو شو نومید دا دے چھ دوی با مونگو تاوستا با هم دعاگانی کئی و آغا خلکو تا با هم دا دی دا دعاگانی چھ دے دا با رسی کم خلکو چھ پا دی کی اخپل تاون چھ دے دا بس جاری و ساری ساتھ لے دے سنگ خوش آلی پام دا پارا و مکی مومم کم زین را جماعت نم نرولل آوز چھ کور کی ملاو شو نو با دا خوشحالی خبر ادا کنه او کم خلق چې در نو به وړي نو غید نه منه کوي خو نه ما شومان تاسو خوشاله ها خوشاله ها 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 نو دعاګانې بکې کنه بچي غیدا ها نما شومان به هم ډیر زیات دعاګانې غي ته بکی او ډیر زیات خوشاله دي په دې وجه چې د اوبو د غرولو کار چې د دغه بابا څنګه دی خلکو د پاره دعا کې کنه بکی زدا لاسونه پورته کا دی خلکو د پاره لګ دعا وکا بس الله دې ورته خیر برکت ورکړي امين څوک دا کومک او مرسته د غریبانو سره کوي خو دې ورته بنده کو یاد نور مو کې امين کومک کې د غریبانو سره امين بس چا کومک کو پمونه شته بس دعاګان واغوم کوي او مونږ هم کوو اشاره امين همیشه دا دعاګان کوي چې خو کامیاب اوسه پراز ولرې شي بس مونږ د پاره دونه ځلې کوشش کوي او پښتون تر د پاره ډیره دعا کوي چې الله تعالی دې پښتون تر سره کامیابی ورکي او نور هم چې دا درکې چې د دنیا ګډ ګډ ته د اوبو د غنیمت چې دا دی ورسې الله امين.